ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه هر دم په میل دوه کله مزار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه لستر ګمې بهې کې پسینه باندې رودنا لستر ګمې بهې کې پسینه باندې رودنا داسړ مهران تل غړې دیدار د مدینه داسړ مهران تل غړې دیدار د مدینه هر دم په میل دوه کله مزار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه او کډیر دی بازارونا د جهل پدی خبر شاین کډیر دی بازارونا په جهل پدی خبر شاین خایسته واړه خارونو کې د خار د مدینه خایسته واړه خارونو کې د خار د مدینه هر دم په میل دوه کله مزار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه په سبب هغه خار دې په خارونو کې بالا ہے په سبب هغه خار دې په خارونو کې بالا مد پل دې پکې سرور مختار د مدینه مد پم دې پکې سرور مختار د مدینه هر دم په میل دوه کله مزار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه تشریف چې کلا راوړو د مکی نه مدینه تا تشریف چې کلا راوړو د مکی نه مدینه تا خوشاله پراتلو شو ټولن سوار د مدینه خوشاله پراتلو شو ټولن سوار د مدینه هر دم په میل دوه کله مزار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه زبان د مبصر چې وی تر سو پور ګویا زبان د مبصر چې وی تر سو پور ګویا کی باهم پد غرنگ اشعار د مدینه لکی باهم پد غرنگ اشعار د مدینه هر دم په میل دوه کله مزار د مدینه ارمان کې ز خادم وې په دربار د مدینه ارمان کې ز خادم وې پدر باد مدینه پدر باد مدینه